افتتاح سرک چوک فرارود در مرکز فرا به هزینه 23.5 میلیون افغانی. مسئولین در شهرداری فرا میگویند طول این سرک 370 متر و عرض آن 30 متر بوده که از بودجه انکشافی شهرداری ساخته شده است. سرک چده فرارود چوک از کراوات تر پلو پری تقریبا 300 متر اوږدوالی دی او 10 متر بر دی چې په 23.5 میلیون لګښت باندې جوړ شوی دی. د شاروالی په بودیجې باندې او د شپږ میاشت په موده کې دا سړک جوړ شوی. شاروالی د امیر نظارت تر نظارت لاندې په ښه کیفیت باندې چې کیفیت باندې وخت په وخت نظارت کېده نو په هغه ښه کیفیت باندې جوړ دی. در همین حال باشندگان فراهی از برنامه های انکشافی ریاست شاروالی این ولایت حمایت کرده، میگویند با دو طرفه شدن این سرک مشکلات ترافیکی زیادی حل شده است. لکه څنګه چې دغه پاس اوس جوړ شوی دی خلک ډیر په وسه سوي دي، بازار ښکلی وربخښلی دی او بهتر د خلکو ستونزې عمل سي. غوښتنه مو ده د شاروالی د ریاست څخه د ښار مربوطه څانګې چې کوم چې د ښار مربوط کېږي هغه ته جدي توجه پاملرنه وسي، او یوازینۍ غوښتنه مو ده چې دغه بخش د نور هم پسې تر فرا تر دروازې پورې ادامه پیدا کړي او دا طرفه سړک سي دوه طرفه ډیر مشي. د اوسنی نظام د راتګ سره دوغونده پروژې چې سوي او دوغونده پرمختګونه چې سوي دا بې ساري دي. نو شاوالي دوغونده چې خواري کړلې ده، دوغونده چې عمل کړلې دي، دوغونده نور هم موږ خواهش درو چې نور هم کار وکړي، د وطن را جوړ کړي او د ښار را جوړ کړي. نه یوازې د شاوالي سره چې د خلکو هم همکاري ورسره وي، د ټول په همکاري سره ټول یو لاس یو موټی دا شهر جوړ کو دا وطن جوړ کو. انشاءالله باید گفت که با تطبیق پروژه های انکشافی ریاست شهرداری فرا دو سال گذشته زمینه کار نیز برای 400 تن فراهم شده است.